ننگیالو مشرانو کشرانو رب کریم جل جلالہو مسرد ما دوانا جہانا خیستا کا ربیع الاول شریف دا مبارک میاشتی رض اختتام طرف تروانی دی بعض خلق دا سوچ گئی چھے د حضور علیہ الصلات والسلام دا ذکر چې دین دا جوړ تر ربیع الاول پورې محدود دی وګوره یا ساتي د سرور کونین تاجدار حرم داسې وخت نشته چې دا غوی ذکر پکې نکړي اذان بغیر د حضور د ذکر نه نه ده مز کې د عقائد او جهان ذکر ده کلمه کې د سرور کونین ذکر ده قرآن کې د سرور کونین ذکر ده او پدا ټول نړۍ کې داسې منټ نشته چې پاږی کې اذان کیږي چوبیس گھنٹے اذان شورو دے پا ملکونو کے دے ٹیم کے ممداز یا ملکی کی پاگی کے پا اذان شورو بھی گنی او گورے ٹیم دا گھنے سدہ پاس انہا بجی دی پا عربو کے بس اذان شورو شی پا دی چوبیس گھنٹوں کے ہر منٹ کی ہر سیکنڈ کی اذان کی گی او پکې د سرورې کونین تذکرہ روانه ده وختونه نو د حضور ذکر و ځمکه نه وه اسمان نو لوح قلم نو کرسی نو انسان پیرې نو جنت او دوزخ نو عرش او فرش نو د حضور ذکر و او د سرور کونین ذکر الله کړي دي د حضور علیه صلوات و سلام ذکر چي دي د دې آغاز د الله د ذات نشوي دي ان الله و ملائکته بشک الله او د هغه فرشتي یصلون علی النبی دا درود وای په جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې دا الله درود څنګه دی دا الله جل جلاله درود دا دی چې ټیم په ټیم دا الله په حکم باندې د سرور کول ان شان چتی دی هغه څنګه دی ولل اخرته خیر لک من الاولى محبوبا
ستا اخرانی گڑی بد اولانی نخیستوی پا 2023 کے پا 7 اکتوبر باندے چستا کم شان دے ددی نستا شان با 8 اکتوبر باندے زیاد ہوئی بیا پا 8 اکتوبر چستا کم مقام و مرتبہ دا پا 9 اکتوبر با دہاغی نستا مقام اچت ہوئی ہر آخر ساعت بستا دا اولینی نخیستا ہوئی ٹیم پا ٹیم بستا شان اچتی گی دا حضور علیہ الصلوۃ والسلام ذکر روان دے دے وجنا اللہ جل جلالہ فرمائی ورفعنا لك ذکرک ہے زمان محبوب سنگاپور تشرے دے اذا ذکرت معیا چرت جی کائنات کی زما ذکر کی گی محبوب را سر بستا ذکر کی گی دمدینی منورین جانان ذکر رحمت دے دلنو پدغی حوال باندی اوسو خبری کول غوارما د موسیٰ علیہ السلام دور دے پدغی دور کی یو گناہگار بندو سیگی یو نا دے پس اون دی دو تکمو کہ دو معاشرہ کے لئے گناہگار آن دی خواغ پدغی مقدارو چی معاشرہ تینا غم جنوا خفوا پریشان فا معاشرہ خلق تے دیر خفو خسڑے زورور تکڑو ضرور خودے دے خواہ آگا خپل زور دے انسان چی کمزور ہے غیخ کار رکھو معاشرتی نا پریشان وا کلچی مرشلو دخل کو وصفی بانے مرشلو خپلو کی سلام مشورہ کئی ویدہ دپا دے خپا کے پڑے چھو بچے دے من پا دی کسو کے راک آگو تو ددن مدا جوندی عبرت والی تو بیا با دی غیبانان سرو دی خلق سر سوک ظلم نکی سڑے راواغست پلارو کسو کی مڑ راک آگی باد دہاگی نئی پیو ڈیران ورور زولو اعلانو کدل بسو گتی نوڑی چکل خلق نوا پشلو مولا کریم جل جلالو موسیٰ علیہ السلام توہی کری کریمہ لڑکی دے کے زمائیوں پند پروتے را پورتے کا ویلم ببا کفن والور کا تجہیز و تفصیل موسیٰ علیہ السلام راگے سڑے پیو بیکار دے کے پرون دے موسیٰ علیہ السلام خیگ کی راکو تکڑلو خبی زسر دفن بلو بات داخل موسیٰ علیہ السلام اللہ تے درخواست کی کریمہ معاشرت دی سڑی نہ خفوا تاوت دیر دا قدر پا نظر بانیو کتل مولا کریم جل جلالو وحی رائی گی اے زمان پیغمبران
دور گناہوں نے معاشرہ مخف و عظم خفیما خودی بھی زدائی لے ذکن و رکوما چدگیو خوبیوا دب جکل تورا شریف لستلو او پتورا شریف کی بد مدینی نجانا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذکر آگے تدب تورا درا پور تک زمات محبوب مدنی نام پہ خل کرلا وجبان ماستا پلاز باند دفن کلو یو ظلمے دی مرگر سر حش کی مل کرے شیری بیت اللہ شریف نتاوی دمدین منوری بجانا درود آئی ہر تواف کل دعا دا وہ چکر دی دا یو تواف وہ چکر دی یو تواف دا هر یو چکر خپل دعا دا حاب زمزم جس کی دا خپل دعا دا صفا مروا جی کبھی دا خپل دعا دا کعبۃ اللہ دا جی گوری دا خپل دعا دا دا هر یو ناز و ادا خپل دعا دا لیکن دی ظلمی پہر گڑی پہر موڑ بانی پہر رکن دا حج دا بیت اللہ شریف بانے با دد مدینی منوری بجانا درود ویلو فقید و جہان بے درود شریف ویلو اللہ دستا سدہ دشمنی پا خوشحالے بدلے کی امین پہ ہوئے و دوستی بھی اللہ بدلے کی دا پیدا سے امین پہ ہوئے اللہ دے پکے دا خیر پر اشیو کر دی شرط چی خلق پر کم خلق پر دشمنی کے مبتلا دے اللہ دے پیدا امن یہ ہو بوارد ارادے دلن و رئی ملگرو و تولی چھے رکے تالے دعا گانے ندر دی ہر دیکھ درود شریف خشے دے خلور دعا گانے موائے کنا اغوتوی دا درود شریف برکات مانی دلی دی دا درود شریف برکات مانی دلی دی بچلا سنگا ویزا چی پدے حسفر کی حج لرات لم زما بابا دما سرم لگیو زما بابا ما سرم پس پر کے ملگرے انو اگر نا کہانا وفات شا چھے وفات شا اللہ جل جلالہ دی مگو تاسو تداس امتحان نو ساتی چھے ما دی خپل بابا تاو کتن نور بدن دی انسانانو او دا مخی شکم دی نو دا دا زناور گرزی دلیو او می جڑن و تپلار بیو دیر زیاد و تا پریشان شما ماوی یا اللہ کا سوک تکفیر لرا دی قبر کنستو لرا دی تو زمادا بابا بخلق توی دی دیر پریشان شما پریشان ای پریشان ای کی می اجڑل جڑا جڑا مستر کی ورگی سگرم خوب کی نور آری بشرت شریف روڑلو راگے دما دا بابا جان سرکی ناستلو دما دا بابا جان دا مخن سادر لرکل بلاس مبارک پیراخ کلو بابا جان مخواپس دے انسان پشان شلو خود بے مخوشالی دعوت چی مخی لکد سوار لسے میں سبق میں اٹھ رکی دلو سبحان اللہ ہوا ہے دا مخی دا سے اٹھ رکی دلو چھو اٹھ رکی دلو دا صاحب واپس ایک سلو کے دے چھتلو کے دے نو ماں
د دلمن اونیوا چې صاحبا په دې سفر کې د ما سره دومره احسان وکړو زما د دې بابا سره چې زرا تاسو کې راته وی بچې ته محمد رسول الله یو زده دو کون سردار ما ز امام الانبیاء ما بچے استاد بابا با روزانہ پا ماسل کرت درود شریف لستو پا ما بسل کرت درود شریف لستو ننن فرشتہ حاضر شمائی چسا وجہ دا آگے عرضو کچی یا رسول اللہ وفا شیر پلان کیزے کے پرونتے زر عالم استاد بابا جان پا مخبان الاس را کلو دا دیو جنب شیعا چه سوک ما بانی دمی درود وائی اللہ رضو جلال جل جلال خوب زما پا ذکر بانی دا ہر مشکل سانی ہر مشکل بالا زما سانی آقا و مولا دمدینی منور شانان فرمائی اګه خلک خیال نکړي د خلک چې بیت الله شریف د لاړ شو موس کوي کنه مسخین ماجګر مقامات وطن نو دا صفونه صفونه وی داسي ها نو داړو به صف چی کنه نو دا د کعبه ته لیدي دا ګول دی رکی وی داسي څنګه وی تاسو به کتلې کنه ګول دی رکی بیا او پس دریم صف ګول دی رکی بیا دریم صف ګول دی رکی دغران با پورت دا مدینی مونو ورید جانا نفل گلو نشاکی روی سفن سفن پا بلاڑوی آقا مولا فرمائی اللہ اولا ناسبی یوم القیامت اکثرهم علی اسولا کوم ولاروی ما سره مخامخ داغه نه او داغه زموږ اقدامه او داغه ترمنځ په مس کې بل صف نه وی حضور فرمای په دغه صف کې په پورز د قیامت هغه خلق ولاړ شي چې په ما باندې دنیا کې درود شریف نه لري جبرئیل علی السلام فرمای د دشت بیابان د شګو دانی بوشمارم دشمر دشگو شمار با حکم دا پانو شمار با پاپخ دسمگ دا غنو حکم دا سمان دستور شمار با حکم لیکن جکل دا مدینی منوری جانان امتی دا مدینی منوری بجانان درود آئی او دتا اللہ کم عجر ورکی کم سوا پر بیدا اشمار ما تر معلوم ندی په اومزمک لاندې سر په عرش بری
او وزر په دې اسمانونو کې وو ور اسمانونو کې خوري دي راسي په دې وو ور اسمانونو کې دا وزر خوري دي امام غزالی سے فرمائی حدیث قید جہان را نقل کئی وشکل دا مدینی منوری جانان امتیان نن سحر نواخلا تر سبا سحر پوری نن سحر نواخلا دا سمر امتیان تی دا مدینی منوری بجانان درود وائی مولا کریم دغ فرشتی تا امر کئی فرشتی دا ودری دنور پا دریاب کی دوبی کا اللہ اور دنور دریابو ندی پا دی اسمانو کی بہی گی چی اللہ دی فرشتی تا امرو کی ناغا دا اخبال ودری پا دی نور پا دی دریاب کی ور دوبی کی چی ور دوبی کی نو واپس رو باسی چی روی باسی دا سوی سندی دا مارکی کی دا فطرت تی دی مارکانو کی چلی چکلا او بو کی غوپش رو جن دی دا اخبال زان بیا سندی دغه فرشتي چې د خپلې بدرې دغه فرشتا چې د خپلې بدرې د نور د دریاب نه رومباتي او داسې سنول ورکی د هر یو قدرین الله رب الجلال فرشته پیدا کی او هغه فرشتي تر قیامت پوری د دغې ورځې د درود ویونکو دپاره د رب نه بخنه غواړي مدینی منوری د جانان عاشقانو ووری آقا مولا د مدینی منوری جانان جناب محمد رسول الله په یو مهم باندې روان دي صحابه کرام ورسره دي ناگهانا سبحان الله وای ناگهانا پڑاوی واچولو دروٹی تے مر آگے دروٹی جی دخوڑے وخر آگے دروٹی تے مر آگے یوم چی دا مدینی دا جانان دربار لرالا دا شاعت مچی ندا دا حضور مبارک دربار ترالا بنگی دا بنگی دا بنگی دا حضور مبارک و تا وکی خیرے قربان دا حضور نشما آمین